أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا، أتريدون أن تهدوا من أضل الله، ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. صدق الله العظيم. سورة النساء پنزم سپارہ 87 نمبر آیات. اللہ لا الہ الا ہو دا اللہ نہ علاوہ بل سوک دا بندگے و دا عبادت لائق نشتا. لیجمعنکم بے شکتا سبرا جمع کی الہ یوم القیامتی دا قیامت پر رز باندے، اگر قیامت رز لا رہی بفی ہے کہ داغے پرات لو کہ حس شک شبہ نشتا. ومن اصدق من اللہ حدیثا سوک دے دیر رشتی نے دا اللہ پاک نہ پا خبر کے دا اللہ دا خبر نہ زیادہ رشتی نے خبر دا بل ہیچ چان نشتا. دا اللہ خبرہ چی قیامت خامخارات لن کرے یا دا ثواب او دا عذاب وعدے اللہ کری دی، نو دا طول خبری رشتی نی دی دا اللہ نزیات رشتی نی بل سوک نشتا. فما لکن فی المنافقین فئتین دے منافقانو بارکی دے آیات کے فیصلہ کن خبری دی. دے آیاتوں کے درے ڈلے جدا جدا بیانی گی اور داغوی حکمون ہم بیانے گی. رنبنے روایت تے چھے عبداللہ ابن حمید دا مجاہد رحمت اللہ لینا روایت کرے رے چھے بعض مشرکین مکہ مدینے تراغل المدینے منورے تا اوزان مسلمان خکارا کر ہجرت اوکر سمودے دا پیغمبر علیہ السلام سرا مدینہ منورہ کی تیر اکران او بیا دا تجارت پبانہ باندے دا پیغمبر علیہ السلام نے اجازت واغشتو مکہ مکرمے تلالن واپس بیا مدینے منورے ترا نغلل دا دوی پبارک دا مسلمانانو مختلف رائے وے. بعض خلقو بوے دا کافرو سورہ دے مدینہ منورے کے تیرے کرو کافرو للال کافرو کافرو للال. او بعض مومنانو بویل دا مومنان دی
نو اللہ پاک دا دوی دا کفر فیصلہ اکڑلا. فما لکم فی المنافقین فئتین, لا پتاسو سچل اشو چرا منافقانو پبارک تاسو دوڑلی شوی, یو ڈل وط مسلمانان وے بل کافران لو کافرانو دے کافر تا منافق ول ویلے شویلے وے دا پدی مان وط منافق ویلے شو چی دوی پا اول کے دا اسلام دعوی اکڑا نو چی دا اسلام دعوی کولا نو بیا منافقو دا زرن ایمان نو روڑے نو دا منافق وجل جائز نو. خوچے کل دوی کفر تواپس لارل دا کافر وطن تواپس لارل نو اسے کفر کارشو اس مرتد شو او دا مرتد وجل جائز دی. او کم صحابہ کرام چاہوی دی خلکو تا مسلمان وی ندوی پہ حسن زون کو نیک گمانے کو او دا دوی دا مرتد کے دو چکم دلائلو اگے کے سن اس تاویل کو دا دغی تاویل پہ بنیاد باندے دی بوی دا مسلمانان دی. او دا تاویل دا دوی دے دا پار شرعی دلیل نو زکا معتبر نشو دا تاویل دا یوڑا لشولا چی راغلیو کار اسلام قبول کرو او بیا دا کافر وطن تلال کافر سر مرگری شو دا یوڑا لا. دویم روایت دے ابن ابی شیبہ دا حسن نا روایت کرے دے سراقہ ابن مالک مدلجی دا بدر او دا احد دا غزاگان نفس دا پیغمبر علیہ السلام خدمت کے حاضر شو درخواست او کچھ زمن قوم بنی مدلج سر صلح او کا نو پیغمبر علیہ السلام خالد ابن ولید دا دے صلح دا تکمیل دا پارا اولے گو نو دا صلح مضمون دا سو چا منگ دا پیغمبر علیہ السلام خلاف دا چا امداد بنکو او کا قریش مسلمانان شو نو منگ با ہم مسلمانان شو او کم قومنا چا زمنگ سر اتحاد وی اغوی با پدی معاہدہ کے زمن سر شریک وی دا صلحا بنی مدلج قبیلے دا پیغمبر علیہ السلام سر اکرلا. پدی بانے دا آیات نازل شو ودو لو تکفرون تردا اللہ الذین یسلون پوری. دریم روایت دا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے چداغی ذکر پسا تجدون آخرین کی راغلے دے مراد دا دین قبیل اسد او غطفان قبیلہ مدینہ منورے ترالل او پظاہر دا اسلام دعوے کولا پظاہرہ دا اسلام دعوے کولا خوچ خپل قوم لبلالل نا اغوی تبیوی من پا بیزوگانو باندے او پا لرمانانو ایمان روڑے رے نعوذ باللہ من ذالک. صحابہ کرامو تیدا بد نسبتو نکول او چی مسلمانانو سر با یوزیشو ناغی تیبیوی من ستاسو پا دینیو مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ فرمائی دا دے درم روایت والو حال دا اولنی روایت والو دا حال پشانتے دے کہ دا دغی خلقو مسلمان دل پا دلیل ثابت نو
نہ ددوی حکم دا عام و کافران و پشانتو نہ کسلح کڑی وی نہ دسلح حالت کے بین نہ وجنے کسلح نی کرے نہ وجل جائز دی اور دویم آیات کے فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ دے کے دا گرفتار دو دا قتل حکم دے اور دریم آیات کے اِلَّا الَّذِينَ يَسِلُونَ دے کے مصالحت کے چھ دا چاہ استثناء موجود دا غی ذکر دے خلاصہ دا شلا چھ درے فرقے پدے آیاتوں کے ذکر کی گی درے ڈلے یو ڈل ادا سے دا کہ پا ابتدا کی مدینی منورے تا ہجرت اوشو نو دغ وقت کے ہجرت دا سے فرضو لکا کلیمہ ویل چے فرضو نمکی مکرمی نا ہجرت دا سے فرضو لکا کلیمہ دا شہادت چے فرض دا بی دا کلیمہ شہادت نسوک نمسلمانی گی نو بغیر دا ہجرت نبا مسلمان نگن لکے دا نو ہجرت دا دا مسلمانے علامہ وا نو رنبنے دا لاغ دا چی دا ہجرت طاقت لر او ہجرت نکو پا مکم کرم کے پاتی یا مدینے منورے تا ہجرت کرو او بیا مکم کرمے تا لارل دا کافر وطن تا لارل نو دا قرنبنے دا لارا نو دا دیر دل حکم دا عام و کافر و پشانت دے دوے مڈلا اگر دا چرا مسلمانانو سرا دا جنگ نکول معاہدے پخپل کردا یا چاچ دا مسلمانانو سرا معاہدہ کردا دا غوی مرگرتیائے کردا نو دا دوے مڈلا دا قتلنا او دا گرفتارین مستثنا لی دوی بن وجنی او درے مڈلا چی دا وقتی ضرورت دا پارا مسلمانانو سر صلح کردا خوچے کل دا مسلمان سر دا جنگ کول دعوت ورکری شی نو دے تیار تابدار دا جنگ دا پارا دا دی خلق و حکم دا اولی ڈلے پشانت دے دا دوی وجل جائز دی قتل جلاوت الکول وغیرہ سزا والا جائز دی. ابتدا کی ہجرت فرضو نہ مکی مکرمینا ہجرت دا سے فرضو الیک کلمہ ویل چی فرضو نہ کم خلق چی ہجرت بین نکو اغی سر بد کافر و غند سلوک کی دو وچ مکہ مکرمہ فتح شوا نو داغی نہ پس دا مکی مکرمے نہ ہجرت کا ول فرضیت ختم شو نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل لا ہجرت بعد الفتح نہ مکی دا فتح نہ رستو جب مکہ دار الاسلام شو ہجرت ختم شو فرضیت پاتے نہ شو نو دغه زمانہ کې هجرت شرط ایمان او هغه سړی به مسلمان نه ګڼل کېده تر څو چې د مکه نه به هجرت نه وکړي بیا دا حکم منسوخ شو د هجرت دویم صورت داو چې دا د قیامت پورې به باقی پاتې لا تنقطع الهجرتو حتا تنقطع التوبتو پیغمبر علیہ السلام فرمای هجرت به باقی وی ترسو چی دا توبی دا قبل دو وقت وی کمی پوری توبہ قبلی گی اگر پوری با ہجرت کی گی دا دے ہجرت نا مراد سرے وی مراد دا دے ہجرت نا دا گناہوں نا پری خودل لی دا ہجرت نا مراد گناہوں نا پری خودل اور حدیث کے راضی المہاجر من ہجرہ ما نہ اللہ عنہ مہاجر اگے کس دے جدا کم سی نہ اللہ منع کرے دا اگے پرے خود دل نہ دے تا مہاجر وئی
دا حرام و سیزن نے پرہیز ہو نہ دا ہجرت اطلاق پدو مانو کی گی یو دا دن پا خاطر وطن پر خودل صحابہ کرام کڑی دی چا مکہ پر خوا او چا نور زین پر خوا مدینہ منورہ ترالے او دویم ہجرت گناہ نہ پر خودل ولا تتخذوا منهم ولیا ولا نصیرا دی آخری آیات کے اللہ فرمائی دے کافرانو سر دوستی مکوے دین امداد مغوارے دا کافر نے امداد غسطل حرام یا روایت کی دی کہ دا کافر و خلاف دا مدینے منور خلقو دا یہود نا امداد غسطو نو پیغمبر علیہ السلام نے اول اجازت غسطو کہ دا یہود نا امداد غوارو نو پیغمبر علیہ السلام تو فرمائل الخبیث لا حاجت لنا بہم دا خبیثان دی دا منگ دی تاجت نشتا دا خبیث و خلقو نا با امداد نغواری فما لكم في المنافقين فئتين پتاسو باندے سشوی دی مومنانو تا اللہ وی در رنبانے ڈالے پا بارک خبر را چھ مکی مکرمین مدینے منوری تا حجرت اوک وزانی مسلمانان خکار کرل مسلمانانو سر وقت تیر کو پا بانا دا تجارت مکی تا لارو بیا نرات لل نچھ صحابہ کرامو چاوی مسلمانان دیو چاوی کافران دیو خود جواب کی فما لکم پتاسو باندے سشوی دی اے مومنانو فی المنافقینا چھ پا حق دا منافقانو کی فئتین تاسو دوڑے لشوے دغی خلکو تے منافقان ذکوے چھ اول اسلام خکارہ کرو دنن پکے کفر دے تا منافق وی فما لکم فی المنافقین پتاسو سشوی دی چھ پا حق دا منافقانو کی فئتین دوڑے لشوے واللہ ارکسہم بما کسبو اللہ واپس کڑی دی دوی لرا کفرتا بما کسبو پا سبب دا کسب دا دوی واللہ ارکسہم اللہ دوی واپس کڑی دی بما کسبو دا دوی دا بد عمل پا سبب باننے اگا بد عمل ارتداد دا دار الاسلام نا ارتدادن دا دار الاسلام نا سرد دی چی دا ہجرت طاقت او قدرت لری ہجرت ترک پرے خود ہجرت پا دا وقت کی لازمی ہو دی ہجرت کرو ہجرت واپس کو واللہ ارکسہم اللہ واپس کل دی لرا بما کسبو پا سبب دا کسب او دا عمل دا دوی اتریدون ان تهتدوا من اضل اللہ مسلمانانو تا اللہ فرمائی اے مومنانو دا داس خلق کو پبارکے کیا ہوئی دار الاسلام پری خود دار الاسلام مدینہ منورہ اگے پری خو دار الکفر مکہ مکرمہ تلال تاسو ته معلومه ده چې دا دار الاسلام پرې خودل دا خو کفر دی اتریدون آیا تاسو اراده لره ان تهدو چې تاسو هدایت وکې من اضل الله هغه چاته چې الله گمراه کړی دی الله گمراه کړی دی نو تا اغا پا لارکے اغا تا دا ہدایت ارادہ لرے وی کم بندہ چی دا گمراہے دا پارا پا خپل اختیار رن بنے قدم پورتا کی دا دویم قدم ولا اللہ پورتا کی ورمق کے کئیے پا دے کفر و پا دلالت کی نو یو غیر مومن غیر مومن چی گمراہ دے اغتا ہدایت یافتہ مومن ویل دا جائز ندی چہ اللہ گمراہ کرے دے تے مومن کولی نشی
اتریدون ان تهدو آیا تاسو اراده لرئ چې تاسو هدایت وکړئ؟ من اضل الله هغه چاته چې الله گمراه کړی دی، و من یضلل الله هغه څوک چې الله گمراه کړی دی، فلن تجد له سبیلا نبو ممیات دا هغه د پار لار د هدایت چې الله بلارک نتب پلار نکی او مومنم وتموایا اگوی خو مومنان پخپل ندی بلکہ کفر کے دمر جور تلی دی چی تمنا کی چی تام کافر کی ودو لو تکفرون کما کفرو ودو دی محبوب گنی لو تکفرون کاش چی تاسو کافر شے ودو لو تکفرون دی محبوب گنی چی تاسو کافر شے کما کفرو سنگ چی دی پخپل کافر دی فَتَكُونُونَ سَوَاءَ نَتَاسُ عَدِيبَ پَا کفر کے برابر شے فَلَا تَتَّخِذُوا مِنْهُمْ أَوْلِيَاءَ پس منی سے تاسو ددینا اولیاءَ مددگاران و دوستان ددینا دوستان زان لما جوڑوے دوستانا سلوک و سرمکوے زکر چی دا دوستے دا جواز دا پار شرط اسلام دے او دی کہ اسلام نیشتر فلا تتخذو منهم اولیاء پس منی سے تاسو دا دین رفیقان و دوستان حتی تردی پوری یو حاجرو فی سبیل اللہ چی دوی حجرت کی پلا رضا اللہ کی تشپخلے اسلام اسلام نا دا دار الکفر نبا دار الاسلام تا حجرت مو کی او یواد حجرت نا دا خپل ایمان اعلان با امو کی دار الکفر با پریگ دی دا کافر آغا تجارت وغیرہ تعلقات با پریگ دی او خپل اسلام با خکارہ کی نو اقرار او حجرت دوارا با یوزے کی او دن نظر کی سری دا دلو حال بے خودے تا پریگ دی او کندا شنکی فَإِن تَوَلَّوْا فَخُذُوهُمْ وَاقْتُلُوهُمْ پس کچری دوی دا حق قبل اولنا مخوارو فَإِن تَوَلَّوْا کچری دوی اعراضو کمخوارو فَخُذُوهُمْ پس انی سے دوی لرا وَاقْتُلُوهُمْ قتل کے دوی لرا حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ کمزے کمچی بیامندل چی کمزے وینے التے بستکن وینی سے قیدے کے وقت لوہم و قتلے کے حیث وجدتموہم کم دے کمچ بیامندل ولا تتخذو منہم ولیم ولا نصیرا ولا تتخذو منی سے تاسو ددوینا منهم ولیم ولا نصیرا نسوک دوست و نمددگار زکدہ کافران خبیسان دی او دی خبیسانو تا دا مسلمان حاجت نشتا دلون بنے ڈلے بیان ختم شو چی پا دار الاسلام کے داخل شوی و مدینہ منورہ کی او پا بانا بانے لارل دار الکفر تو بیا نرات لل دلون بنے ڈلوا دوی بیان ختم شو دوی مدل دا سیدا چی اغوی صلح کری دا مسلمانانو سر معاہد دا جنگ در سر نکو یا دا مسلمانانو سر چی دا چا صلح دا دوی دا اغی مرگری شی نو پا دی صلح کی اغی تا سر شامل شو نو دیتا دوی مدل وی دا دوی خبر وورا اِلَّا الَّذِينَ يَسِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٍ مَقْكِ حُکَمْ رَاغِچِ فَخُزُوهُمْ وَقْتُلُوهُمْ وِينِ سے قتلے کے نداغینِ استثناؤں کا چھے موجنے منی سے تاسو اِلَّا الَّذِينَ مَگَرْ أَغَا كَسَان مَوَجْنَي يَسِلُونَ إِلَىٰ قَوْمٍ چھے اگوی پیوستشی دیو داس قوم سرا بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٍ
چستاسو داغوی ترمنزا وعدوی چستاسو داغوی ترمنزا صلحوی نو دا صلح دو طریقی دی یو خدا چی دا دغی بل قوم پا واسطہ تا سر جوڑو کی چی دے فلانی قوم سر زمن صلح دا او دا دوی تا سر صلح دا نو دے صلح کے منگم شریک شو مسلمانانو سر چی دا چاس مصالحت تے رازی نامہ اے دا نو دا دل ورشی اغوی سر یو دیشی لکہ بنی مدلج قبیلہ اغی سر دا مسلمانانو صلح و شلا نو دا بنی مدلج قبیلے چی دا چا سر معاہدی دی پا دے صلح کی آغا ام شامل شو اور دویمہ طریقے دالا چی بلا واسطے پیغمبر علیہ السلام و صحابہ کرام و تراشی بی زمنگا استا جوڑا دا پل قوم سرم نشو جنگی رے اور تاسو سرم جنگی دی نشو جنگ بنکو صلح دا سرکو نو پا دیدوالو طریقو چی پا کما طریقے مصالحت اکو نو دوی دا قتل او دا پکرنا مستثنا شو نو اللہ فرمائی دا انعام دا اللہ اگنے چی دا خلق راللو تاسو سر پا خپل جوڑا کئی کہ دوی دا سر جنگ کو نو خو یو مصیبت دا تجوڑو نو داغی مصیبت نا بچ شلے پا خپل راغی و تا توی ما سر جوڑو کا ستا روپ پہ اللہ ورا چولے دے اللہ الذین مگر آغا خلق یسلون الی قوم چی اگوی پیوست شلے یو دا سے قوم سرا بینکم و بینہم میثاق چی ستاسو او داغوی پا منس کے وعدہ دا او جاؤکم یا دوی پخپل راشی تاسو تا حسرت صدورهم زلون تنگ شوی وی ایو قاتلوکم چه تاسو سر جنگو کی ستاسو سر دا جنگ کولونا زلون تنگ دی حسرت صدورهم زلون دا دوی تنگ شوی دی ایو قاتلوکم چه تاسو سر جنگو کی او یو قاتلو قومهم یا خپل قوم سر جنگو کی ولو شاء الله كثر الله غسته لسلطهم عليكم دغ کافر بے پتا سو باند مسلط کڑے وے فلقاتلوكم نو تاسو سر بے جنگ کو او اللہ انعام کڑے وے پتا سو مسلط نکڑل الا الذين يصلون الى قوم دوجلنا مستثنا دی اغا خلق يصلون چاوی یوزیشی الى قوم دا یو داس قوم سرا بینکم و بینہم میثاق چستاسو داوی پا منس کی معاہدوی او جاؤکم یا پخپل راشی تاسو تا حسرت صدورهم زلون تنگ شویوی ان یقاتلوکم چتاسو سر او جنگی گی او یقاتلو قومهم یا پخپل قوم سر او جنگی گی ولو شاء الله كثر الله غسته لسلطهم عليكم ندويبم پتاسو مسلط کړي وي نو فلقاتلوكم بیا بستاسو سره جنگیدل خامخا به در سره جنگ کو نو الله دا جنگ نه په امن کړي دا الله احسان ومني فإن اعتزلوكم كثر داخلك ستاسو نه جدا شي او اړخته شي کنارہ کشی او جنگ دا سرنکی فا این اعتزلوکم پس کچر دوی یو علختشی لتاسونا فلم یو قاتلوکم او تاسو سر جنگ نکی و القو الیکم السلام او تاسو تے صلح پیش کرلا فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا صلح صلاحیت در سرغواری نو اللہ تاسو لار پدوی ند در کرے چی اسے بے سو سرو جنگے گی فما جعل اللہ پس ند گرز ولی اللہ پاک لکم ستاسو دا پارا علیہم پدغ خلقو باندے سبیلا سلار دا گرفتو
داغوی دا قتل ول اجازت نشتا تا سره صلح کړی دا دا دوی مڈل هم ختم شولا اوس دری مڈل دفع الوقت په غرض باندې در سره صلح کړی دا ځان در نه بچکی او چې کله د مسلمانانو خلاف چا جنگ کو او دوی ته اشاره قدر چرازا په مسلمان حمله کو نو دې تیار تابعدار ناس دی فوراً پا مسلمان حملہ کی اگا خپل معاہد شا تا غرزی اوز دا دے درے میں ڈلے حال وورا ستجدون آخرین زرد تاسو ببیامو میں نور خلق یریدونا چی بی ارادہ لری این یا امنوکم چستاسو نزان پا امن کی ویأمنوا قومهم او دخپل قوم نمزان پا امن کی تاسو سرم نجنگی گی خپل قوم سرم نجنگی گی دفع الوقت کی زان بچ کی کلما ردو الی الفتنة ارکسو فیہا ہر کل چی دوی فتنے تا واپس کریشی جنگ تا ولا دعوت ورکی ارکسو فیہا بی الٹا ورگت شی پا دغی کے پدے جنگ کی پفتنہ کی واپس کریشی فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ کَچَرِ دْوِيستَا سُنَا عَلَخْتَ كِي گِنَا وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَا او تاسو تا صلحن پیش کئی جوڑا دا سرن کئی وَيَكُفُوا عَيْدِيَهُمْ خپلہ ستاسو دا جنگنا نمن کئی فَخُذُوهُمْ پس انی سے دوی لرا وقتلوهم او قتلے کے حیث ثقفتموهم کم زیم چی بیا مندل و اولائکم و دغ خلق جعلنا لکم علیہم سلطانا مبینا منگا مقرر کری دستاسو دا پارا علیہم پا دغ کافر باندے سلطانا مبینا اخکار غلبا اللہ وی نسے چی درنا بچ نشی کافران دی ستجدون آخرین زرد چی تاسو ببیامو میں نور خلق نور ڈلے ببیامو میں چی دا دوکی دا پار تاسو سرزان یوزے یوزے کرے دی یوریدون این امنو کم ارادہ لری چی زان تاسو نا پا امن کی وی امنو قومہم او دا خپل قوم نمزان بے خطر کی دا دوکی دا پارا اور دے سرا سرا کلما ردو الی الفتنة چکل دوی واپس کریشی فتنے تا دخکارا مخالفینو دا طرفنا دا شر فساد دا پار دوی متوجی کریشی چرا دے مسلمانانو سر جنگی گی کلما ردو الی الفتنة کل چی دوی واپس کریشی فتنے تا ارک سوفیہا نو دوی واپس کی گی متوجی کی گی دی فتنے طرف تا مسلمانانو خلاف جنگی گی اور کسو فیہا ور پریوزی پدے کی او ددو کیا گا صلح بیا مات کی وَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ کَچَرِ دوی ستاسو دا جنگ نا اڑخ نا کی وَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ کَدوی تاسو نا اڑخ تا کی گی نا دا جنگ نا منی کی گی نا وَيُلْقُوا إِلَيْكُمُ السَّلَمَا او تاسو تا صلح سلامتیان نہ پیش کئی وَيَكُفُّوا أَيْدِيَهُمْ خپل لاس تاسو دا جنگ نہ منے کئی فَخُذُوهُمْ پس انی سے دی لرا وَقْتُلُوهُمْ قتل او قتل کے دی لرا حیث ثقفتموهم کمزے کی چم بیا مندل و اولائکم او دا کسان جعلنا لکم منگ مقرر کرے استاسو دا پارا علیہم قدوی باننے سلطانا مبینا خکارا غلبا حجتم پہ خکارا در لقائم کرے دی سبحان ربک رب العزت عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.